قلم پور تک بیدار شا مزیدار شا، قلم پور تک بیدار شا مزیدار شا، د جنگونو نه کلار شا مزیدار شا. ای پختونه لگ دا کل نه کار واخله، مړه بس کا لگ هوښیار شا مزیدار شا. هر مدام ساده ښایست سندرې وایم، راشه راشه زما یار شا مزیدار شا. رانږدې شه چې د زړه غوټۍ مې ګل شي، خزان زړه ته مې بهار شه مزیدار شه. تمام عمر د ګناه ګناه کې تیر کړو، تمام عمر د ګناه ګناه کې تیر کړو، بس روان په سملار شه مزیدار شه. مننه.